السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نن ماسر الماسر ورده او منك ساسو كمنتون تا جوابون ورکو او دي الماسر نظره پي اخلما لك بي خاندو زكا دي جالب كمنتون راغلي دي من الماسر خيو پوست لان کرده وو پا اول سپتمبر كي فيكو منك تا كامرومان پكارو کنا ويدوگرافر پكارو ويدلا ویدیوگرافر پکارو نو موږ هغه شرایط لیکلي وو چې کوم کوم شرایط به دوی په کوم په سکرین کې خلک ګوري کوم کوم شرایط هم لیکلي وو نو د هغه لاندې کوم کمیټونه چې راغلي وو واقعیا جالب وو نو زه غواړم دغه کمیټونه ولولم او الماسو نظر پرې واخلم الماس اخیر راځي چې بعضې کمیټونه لرو د کابل چوک ته راشه یو نفر دی په کار دی یعنی یو کس دی په کار راشه چوک ته راشه یعنی داسې کس یعنی داسې معلومی وایي داسې شرایطو چې دی بالیوډ ویډیوګرافر بالیوډ ویډیوګرافر لپاره نټاکي کوم چې تاسو ټاکلی نه خلک دا فکر کوي چې موږ کوم شرایط ورکوو شاید موږ کس نه پیدا کوو خو واقعیا یعنی موږ چې چانه کار غواړو صحیح دی موږ غټ ماش نه ورکوو ځکه موږ خیر نهاد یو لیکن واقعا کوشش کوو چې ښه ټالنټ لاس ته راوړو تر څو پورې کوالټي د کار ښه وکړي دا وروسته شی وایي شاکر الله افغان ساحل خان کمنٹ خیو لیکلی یار خلن به مو لیکلی چې الاونډرونو ته ضرورت دی الاونډرونو شته چاته وای مطلب هر کار وی هر سبا الاونډر ته خا من کرکټ لو بنا کوز کم او داس دبل ورس شوی داس کس به په نېشنل جیوګرافیک کې وی نېشنل جیوګرافیک اکثرا جالب کسان وی لیکن نه زما په نظر دا ورونو یلته ورو بل دی کړه دا ورو ورو شرایط دی بیخی دی امریکا د سپین مانی پر برابر دی زما په نظر ذبیح الله خان نه دی دومره برابر موږ څه شی غوښتي چې یو کس فوټوګرافر وي یو کس په پښتو دري باندې خبرې وکړي انګلیسي زده وي تجربه ولري فکر کوم داسې ډېر شرایط موږ نه وو ورکړي پوهیم چې ولې دلته یو بل څه ورکړي خو د معاش په رابطه مو څه نه دي ویلي هلته یو لیکلي وو داسې لنډران ټول امریکا ته تللي او خدا موږ په اول مارچ کې پوښ کړو کنه کله دا تحولات مستر راغلي هغه نه بعد خو زما په نظر موږ کس پیدا کړو څه مشکل نه وو بس دا اے اف جی زبیجان شوی خرج د ملک رئیس جمهور نه تا خو هم خو بدل چې کیفیت نشته خدا وسوره سمانه یعنی بس تر دا وې کنه خزا لکه پرسونل شو درته وې چې رحمت الله نوروز په سکرین کې او رحمت الله نوروز په حیث دی یو منیجر یا په حیث دی یو لیډر صفر لري نو واقعا ځینې ورونه چې تور سره ناسته او پاسته کړي هغې سره مجلس کړي هغوی به له تا نه خبرې ضرورت نه دی رحمت الله چې څنګه په سکرین کې جدي ښکاري په ریئل لایف کې داسې نه دی کوم ماحول کې چې دی ناست دی مخامخ صفت به نه کو او نو واقعا هغه مجلس ښایسته وي دی چې کله زموږ هم زړه وشي چې یار ټایم پاس لپاره څوک بس روته راځي کینی او ګلاس چای به مو څکو ورسره نور مجلس په بیا د مجلس مالګه ده دومره جدي نه دی زه واقعا نه پوهېږم د خبر خیال کې زه جدي یم په کار کې جدي یم لیکن عام ژوند کې جدي نه یم یعنی مطلب ما ته یو چا د امریکانو هم زنګ وهلی و فیک زموږ سره فامیل نه ما ته ویل ته دومره ژوند کې ولې جدي یې یو بل کور کې مې چون د بعضې خپلوانو چون نه پوهېږي د احترام دپاره د مشرانو ښځو ته لاس ورکو سمه ده یعنی احترام دپاره لاس ورکو میل ده نامحرم ته لاس مه ورکوئ څنګ کې په یو کوټه کې مه کینئ څنګ کې باید یو محرم تاسو سره وي نو ماته زما خپل څه وی ته وي د اسلام سره ډېر په عذاب نه یي نه میل نه ډېر په عذاب نه یي زه پکې ډېر خوشحاله یم الحمدلله دا ورور څه شی وایي یو کار خو دی پوهېږي که نه کېدای شي لیدلی به مې خو چې کله درته وویل چې دغه کار ستا شو دا کار باید ترسره کړې او چې کار په خپل نیټه باندې نه ترسره شوی بیا تعقیب ومه د سکرین نه سوچند دی سره مخ کړي بیا زحمت الله جوړیږي ما وی دا لیکلي محمد موسی صافی لیکلي دي دا اوس کامرمن نیسه او کوالی نه ورو کامرمن نیسو ته لاندې سو باز جوړون ته جوابونه ورکړي باو ته خاندلی ها خان د دبل لیکلي وتا جالب ده ها دلته بل ورو لیکلي دي د فرید خان دوراني کمنټس شته باور وکړئ ملګرو په دغه شرایط زما سره وګرځېد دا خو جو بایډن شرایط نه همسته
نه ندی ولی زما فزد نفیکم دو نشراید نو جدیر تیم دو نشراید نو بختلا به هر بیاوی و اتاس خدا سی کس واری لکه وطن چی پر جوڑه و اقین دست کس منگ تا پکار ده چی کس همونی و ویدو لفیکم تو شاید سر پورا ده کنا تو شاید سر پورا ده الحمدلله مکمل ده کنا نوفیل خو تو شاید سر برابر ده ده دو کمیتو نورم دولو داسې کس خو په اروپا کې هم نه پیدا کیږي تی دلته غواړي نه ماشاءالله شته دی نه پوهېږم خلک ویل داسې استعدادونه شته داسې ټیلنټ شته دی چې اروپایان ورته چای روړي واقعا جدي ورته یم دا څنګه فقط زموږ ځوانان ته څوک چانس ورکړي همدغه ځوانانو ته چانس ورکول شوی ګوري الحمدلله که د یو ورزش په ډګر کې وي سیراتیر صاحب په تعلیم کې افغانانو کې چې کوم استعداد او اغه انرژي خدای پاک ور کړی دا د دنیا په یو ملک یو ملک پوګړی کوم داسې انرژي نه نشته البته شت کوي ډیر کم وي نه ماشاءالله دا به خبرونه کیته عثمان خان څه شوی حکومت ته دی وګوره چې داسې چې دی مسلقي مسلکی وي مسلکی کسان لري کنه کته وایي بالکل ما پنځر حدمن لري دلته بل رول کې دي چې ماش سمره دی ورو ماش ته مخه خوراشه د فسی ویرو لګه باسو کا ماش اسکه موږ لیکلای مولتا نه عبدل تم نو لیکلای موږ په ویب سټ کې لیکلو حبیب سانزی لیکلی لنګ برته وای ما چې او بخ احمدی لیکلی چې دی وی اول خو زه په دې شرایطو باندې پوره یعنی شاکټ شور مخولل وو او بل کس وی کسوک چیرته مثلا دا ټول خصوصیات ولري نو هغه بیا ولې فایز یو کامرمن کار کول نه فایز یو سی او یا د ګوګل یا د مایکروسافټ کمپنی کارونه کی زما په نظر دا شرایط دی کامرمن د پاره کې چې تم یو سی او نیسو نه دا پاره ډیر ځا شرایط وی بیا هغه ته کولی شته اپلای وکیا ګوګل ته هم غنیو د لیکلی وی چې تو واقعاً یو کارمند ته ضرورت چې باید انګلیسي خبرې وکړي بالکل موږ یو کارمند ته په دې ضرورت درو چې زموږ کمیونیکیشن ژبه په داخل د دفتر کې اکثر په هغه کې انګلیسي وي چې کله موږ خپل پارټنران اپډیټ کوو بالکل نو ټول په انګلیسي باندې ده نو دا بهتره ده چې څوک په انګلیسي پوه شي چې موږ شرایط ته لیکلي وي چې دا دا دغه شی موږ ته که ویډیو په کار ده چې هغه کولی شي ټول په باندې پوه شي نو ماته دلته سبټایټل باندې اکثر زموږ کیمرامین بالکل سبټایټل ته په کار ده څنګه کمرې سیټینګ ګروپ انګلیسي دی دا خبره مهمه ده کنه بل اکثر از من کمرې نورونه د لپاره من د انګلیسي سره تور تور اندې کړو اکثر من باز ویډیو زمون سبټایټل دی د لپاره من بل کسره نیسو سب نه سبټایټل خو بیا هم مشکل نه خو غا شرایط چې پوښ چې سره کوم ویډیو موږ ته پکار ده نو ما ته جواب کړي کلی وو مې چې اصل کې زمون ټول ټیم الحمدلله دا خصوصیت لري او بل زمون په ټیم کې سوق دی چې غا یعنی په انګلیسي نه پویږي الحمدلله تقریبا زمون ټول ټیم په انګلیسي پویږي بختو پویږي په دری پویږي زما غون دری خو ډب نه ده خو مثلا ماشاءالله تکړه مطلب هغه خپل کشتی پورې باشي کشتی پورې باشي نو یعنی دا کمنټونه د دې لپاره موږ ریاکشن ته کو دا ډېر جالب وو ډېر کریټیو وو شرایط دلته لیکل شوي دي موږ کامرامین نیولی دی حتما نورونه موږ ته په کارېږي موږ په یو موضوع باندې کار کوو چې هغه وشي فکر کوم چې کم کېدی شي موږ 500 کسان په هغه پروژه کې موږ ځان سره بیا ونیسو په ټول افغانستان کې نو شرایط باید د هغه دپاره ډېر اسانه وي خو بیا هم موږ ته درې ژبې مهمې دي چې پښتو دري او انګلیسي ده ځکه چې موږ بین المللي کار کوو نو دا ژبې تقریبا د بخش کې وي بلکې ته څه غواړې څه ووایم د پوزیشن باره کې عمومي دورون یعنی واقعا ما د کمنټونو چې کله ملوستو ماته خوند اغسته دی نه پوهېږم تا بس چې کړي جالب خو اکثره جالب نه تنها یو دا پوسټ باندې اکثره بعضي ویډیوګانې زمونږ خصوصا سټریټ ویډیوګانې چې نو هغه کمنټونه چې وګوره هغه دلم پسې جالب وي بس ټول ته احترام لرو که څوک نیوکه هم کوي دا هم زمونږ په ګټې دي ځکه هغه که زمونږ سم نیمګړتیاوي خامخا انسانان ضعیفه دي نو هغه چې کوم نیمګړتیاوي موږ پوره کوو او چې کوم مثبت کمنټونه یې هغې نه انرژي اخلو ماشاءالله عمومي ډول باندې دوی خپل فکر کوم چې ساعت تیر کړی دی یو ګپ یې لګولی دی بالکل خکار کړی موږ هم خندولي نور دوستان هم خندولي دي او کریټیو کمنټونه خوند هم کوي سړی ولولي نوی فکر ته ورځي خو عمومي ګوره تاسو سکرین ښکاري زموږ شرایط واقعا دومره سخت نه دي دې شرایط هر سړی کار کولی شي او که بل ځل موږ پوزیشن اعلانوو نو حتما راشه موږ به خوشحاله شو زموږ ټیم یو برخه شي الماس اخي انشاءالله تر بلې ویډیو پورې چای ورکې کړو ساتئ نه په لوی الله مو سپارو که ویډیو مو خوښه سه در سره شریک کی او زمنګ دا پیج ولند لایک کو بالکل یو موضوع بلند چې چکلا یو ویډیو په سوشل میډیا تر ازي کا هر چینل وی کا ټیک ټاک وی کا یوټیوب وی انستګرام وی ګور فیسبوک ګوري چې دا ویډیو څومره کسانو کتلی دا او څومره کسانو لایک کړی دا چې څومره ویډیو ډیر لایک ولري فیسبوک فکر کوي ټول سوشل میډیا الگوریتم دا پلان دی د ټیکنالوژي دا
چې حتمن دا ویډیو خو ویډیو دا نو راځي نور خلکو ته هم مخته دې منطقه کې یا پمدیو کې ښکارا کا نو دا ډیر مفید دی اصل کې دوستانو تاسو زموږ کوم ویډیو ګورئ خوخیګم نه لایک کوئ دا اصل کې تاوان کې چې لایک کوي ګټه پدې وی چې دغه ویډیو نور خلک هم فیسبوک ښکارا کوي په خیر کې تاسو هم شریکیږئ موږ هم شریکیږو نو بل د فرصت دی الماس ویډیو ګورئ زما ګورئ که لایک هم نکړو الماس هم کوټ راځي او ډایرکټ دینو چرخوري نه چې چې دې سکي چې دې سکي دې جزاک الله خیر السلام علیکم